شیخ د تسبو زور بده وګورم خدای دې په کافر بلا واړم. خادم خو په زین کړي اسروانو ممه وانتا او کاروان تب م مخ ته کې د جلال آباد کاروان تب م مخ ته کې د جلال آباد بسره م د خیال نه نه وت جلال آباد علم ک کړه مار ک تا تر دا ک ما بن نور سمر در ته وش مار ما غرونه دا وتا سو سو خدای چې د زړه کور می په ودان دی دغه خپل چې د کم یو خاندان دی شروع د هغه پاک ذات په نوم باندې چې بخون کې او مهربان دی شروع د هغه پاک ذات په نوم باندې چې عزت او ذلت ورکول والے سخت دی راغره باندې د خیبر پختونخوا د کړه مار او د مردان د ثوابای خصوصاً د خیبر پختونخوا یو ډیر لوی نوم یو ډیر لوی فخر خادم یوسفزی صاحب سره. خادم یوسفزی صاحب په اړه باندې به دومره قدرې ووم چې د ژوند ټول رنګونه هغه د قلم په ژبه او د رنګونو په ژبه وروشیندل او ټول عمر یې هم د دې پښتنو خدمت د قلم په ژبه او د رنګونو په ژبه باندې کړی او دا دی د هغه د رنګونو انتخاب او وطن کتاب زما په لاس کې. پرده د رسول صاحب لیکي په دې باندې چې خادم یوسفزی که یو طرف ته زما د کړمار د سیمې د سپېڅلي روایت ژوندي ساتي نو بل اړخ ته خپله شاعري څلورم کتاب له د رنګونو انتخاب او وطن نوم په دې وجه ږدي چې هغه د رنګونو استاد دی. پرده د رسول صاحب خو وایي چې د رنګونو استاد دی خو زه ورته د حرفونو استاد هم یم. د ټولو نه اول ورته هرکلی وایم ډېره مننه کوم چې د ژوند په دې روزګاره وخت کې موږ سوګړی را کړي خادم یوسفزی صاحب ستاسو یو جهان مننه او ډېره ډېره مننه چې موږ دومره وخت ډېره مهرباني سید عارف صاحب ستاسو نه ډېره زیاته مننه کوم ستاسو د خپلو مصروفیاتو باوجود راغلی تر ما پورې او ما رم وخت راکړ زه ستاسو او د دې کتونکو چې زموږ غږ څوک اوري او موږ څوک ویني د ټولو لپاره ډېره زیاته مینه او احترامات لرم. په رنګونو په انتخاب د رنګونو انتخاب او په وطن درته ډېره ډېره مبارکي وایم او دا راته ووایي چې نن به خپلو مینهوالو سره څه شریکوم. نو زه خو نن چې تاسو وینم نو زمونږ اوسنما صاحب به دا خبره کوله وایي تاسو ته چې ګورم ماله دا خوشحالي ډېره ده. نو زه وایم چې موږ د یو بل سره ناست یو یو بل ته ګورو نو هغه تش کتل چې کمونه دا ډېر لوی خوشقسمت او ډیر مننه ستاسو د پښتو د ژبې سره د دومره محبت او د مینې د لرلو والله دې وکړي چې ستاسو د کاوشونه دا مخ په وړاندې لړ شي او ډېر ولس په خپل ډ کې ځای وکړي. ډېره مننه دي یو جهان مننه ستاسو د مینې. خادم صاحب څه باور وکړي ستاسو یو نظم دی د جلال آباد د باندې تاسو لیکلی ابیلوال هغه ډېر خوښي خیر. نو بس دا خو جلال آباد زما خوښ ځای دی په افغانستان کې او خو لومبی آغاز به زه تاسو د کړمار ذکر وکړو او د رنګونو انتخاب او د وطن ذکر هم پکې وشو نو زه به اولنی آغاز چې دنه دا به زه د یو نظم نه واخلم وایي زړګیا انتخاب زما رنګونه د وطن زړګیا انتخاب زړګیا انتخاب زما رنګونه د وطن چې زی راځي بدلیږي موسمونه د وطن او ساړه چې اسویلی می شو دردونه د وطن کتلیږي اخر څنګه زما ګلونه د وطن وا خیر مهرباني. او زستا په نیویارک باندې نشم بدلولې زستا په نیویارک باندې نشم بدلولې سرور زما او در زما سازونه د وطن وا وا مننه. او شعر دې سپوږمۍ مې د زخمونو په کورسان راغلی نه ده سپوږمۍ مې د زخمونو په کورسان راغلی نه ده راغون نه شو د عمر پر هرونه د وطن وا ډیر ښه مهرباني مهرباني. او بل شعر دې چې نختر نختر ځواني چینه درم چینار درم
نختر نختر دوانی چینه لرم چینار لرم جوله د کانو ډکه ابشارونه د وطن وا ډیر او شیر شیر بیا وای نختر نختر دوانی چینه لرم چینار لرم نختر نختر دوانی چینه لرم چینار لرم جوله د کانو ډکه ابشارونه د وطن وا او لیمو کې مې اوسېږي د جمال شیشه کې وینم لیمو کې مې اوسېږي د جمال شیشه کې وینم منګي او مازیګر او ګذرونه د وطن او بل شعر دی چې خیالی دی که جندې دی خیالی دی که جندې که سردریاب دی که لنډې خیالی دی که جندې که سردریاب دی که لنډې روان سحر ماخام زما سیندونه د وطن مهربانی مهربانی او اوس وایا وطنداره د وطن تماشا څنګه اوس وایا وطنداره د وطن تماشا څنګه شینکه زړ زړ ګلونه صادرونه د وطن او بل شعر دی سید صاحب چې غرګي زما د سین هغه له یو بله خیسته غرګي زما د سین هغه له یو بله خیسته موندی شي پکې رنګ په رنګ لالونه د وطن او راځه د باباجی کنډو ته هلته کې بیا ما راځه د باباجی کنډو ته هلته کې بیا ما تاریخ زما پډاګه سنگرونه د وطن او بل شعر دی چې علم ک کړمار کتا تردا کما بن علم ک کڑمار ک تا تردا ک ما بن نور سمر در تا وش مارو ما غرونه د وطن علم ک کڑمار ک تا تردا ک ما بن نور سمر در تا وش مارو ما غرونه د وطن وا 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 ډیر ربانی او دې شوی نه دی ویني د زلمودی حسن دی دې شوی نه دی ویني د زلمودی حسن دی خيسته خيسته جفکاری منظرونه د وطن او مقصد صحیح سر چې خادم د کلم او د کتاب یاری په حقا خادم د کلم او د کتاب یاری په حق پړو په پړو درومي کاروانونه د وطن واه واه پړو په پړو درومي کاروانونه د وطن زړګي انتخاب زما رنگونه د وطن چې زی راځي بدلېږي موسمونه د وطن دا دې کتاب په اړه باندې چې کومه هغه نظم چې د کتاب د نوم سره چې کوم هغه دې تړلې دي او دې کې زیات تر لیک چې شوی دی نو هغه غزل دی او څوک خو دی چې د زړه کور مې پرې ودان دی څوک خو دی چې د زړه کور مې پرې ودان دی دغه ښکلی چې د کوم یو خاندان دی ډېر ښه رواني څوک خو دی چې د زړه کور مې پرې ودان دی دغه ښکلی چې د کوم یو خاندان دی او د مکتب په تعطیلاتو نه پوهېږم د مکتب په تعطیلاتو نه پوهېږم د بچي چې مې پیدا ده که تاوان دی او ما نه کار غواړي په زیان د وخت جړېږم ما نه کار غواړي په زیان د وخت جړېږم نه د کور نه د مکتب شوم وخت روان دی او خدایه ماته د کرم دروازې لرکه خدایه ماته د کرم دروازې لرکه گنی ذهن د بخشت په لور روان دی او دا آداب فرزندی پوره سبق دی ماته دا ښایي اختر د مسلمان دی او د خلیل او د ذبیح رشته هم دادا خلیل او د ذبیح رشته هم دادا د زړه واړه سلطنت به قربان دی او تسلسل دی ورته مات کزی بچرتا تسلسل دی ورته مات کزی بچرتا ستا خادم دی خو په یو دوه کې حیران دی ډېر جلال آباد تذکرہ تاسو وکړو جلال آباد هغه نظم ما چې کوم راوړی وی دې کتاب کې او هغه خلکو ډېر زیات کړې او په دې کښته په دې د رنګونو انتخاب او وطن کتاب کې دا بالکل دا راغلی دی چاپ شوی دی پکې او د هغې عنوان چې کوم نوم جلال آباد افغانستان دی وجود که د افغان مې دی خو زړه جلال آباد وجود که د افغان مې دی خو زړه جلال آباد بسره مې د خیال نه نه وته جلال آباد بسره مې د خیال نه نه وته جلال آباد په ما چې څنګ مین دی داسې زه پې هم مین یم یا په ما چې څنګ مین دی داسې زه پې هم مین یم
خسنی کے بہر وخرا خات جلال آباد، خسنی کے بہر وخرا خات جلال آباد، بسرے میں دخیال نناوت جلال آباد، وجود کدا افغان میں دے خزر جلال آباد، وجود کدا افغان میں دے خزر جلال آباد، بسرے میں دخیال نناوت جلال آباد، وہ غگ دنو بتنو دنارنج پگل درو کے، وہ غگ دنو بتنو دنارنج پگل درو کے، سیالے نہ پجامو کے نزد جلال آباد، سیالے نہ پجامو کے نزد جلال آباد، بسرے میں دخیال نناوت جلال آباد، خیبر او پتور خم باندے ورز ٹول پختان دی، خیبر او پتور خم باندے ورز ٹول پختان دی، کابل او ننگرہار تے دے پور جلال آباد، کابل او ننگرہار تے دے پور جلال آباد، بسرے میں دخیال نناوت جلال آباد، یا جلال کپ کے گورے د جمال آئینہ ہمدا، جمال جلال کپ کے گورے د جمال آئینہ ہمدا، چتل منو دروایا پڑکے د جلال آباد، چتل منو دروایا پڑکے د جلال آباد، بسرے میں د خیال نناوت جلال آباد، وجود کدا افغان میں دے خزر جلال آباد، وجود کدا افغان میں دے خزر جلال آباد، بسرے میں دخیال نناوت جلال آباد، پگڑے او مشران اولسوالیے د مزیدہ، بے شک پگڑے او مشران اولسوالیے د مزیدہ، او پنی مشپ پزڑ راورے د جلال آباد، پنی مشپ پزڑ راورے د جلال آباد، بسرے میں د خیال نناوت جلال آباد، د غوڑے مرغے نسل خورا خور پپے خور دے، د غوڑے مرغے نسل خورا خور پپے خور دے، او رشتہ کے چم سرنگ کے د جلال آباد، رشتہ کے چم سرنگ کے د جلال آباد، بسرے میں د خیال نناوت جلال آباد، خادم خوب زین کڑی اسروان ممے ونتا، خادم خادم خوب زین کڑی اسروان ممے ونتا، او کاروان تب میں مخت کے د جلال آباد، خادم خوب زین کڑی اسروان ممے ونتا، خادم خوب زین کڑی اسروان ممے ونتا، او کاروان تب میں مخت کے د جلال آباد، کاروان تب میں مخت کے د جلال آباد، بسرے میں د خیال نناوت جلال آباد، وجود کدا افغان میں دے خزر جلال آباد، بسرے میں د خیال نناوت جلال آباد، ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر زبردست ګرانو قدر وړو کتونکو، خادم یوسفزی صاحب الله پاک یو ډیر خوږ آواز ورکړی دی او ډیر ښه قلم یو له ورکړی دی، او د ښه قلم قلم سره تاسو څنګه به مخکې عرض وکړو چې د رنګونو په ژبه باندې هم خلک پوهی، د قلم په ژبه باندې هم د پښتنو خدمت کوي، د رنګونو په ژبه باندې هم کوي، او ورسره ورسره خادم صاحب یوازې دا دی چې غزلې ډېرې ښکلې لیکي، نعتونه هم ډېر ښکلې لیکي، په مختلفو پروګرامونو کې میلاد النبی یا نور څه داسې جشن میلاد النبی مناویږي، یا په جوماتونو کې د ختمونو څه پروګرام وي، یا د واده کوی دلې داسې پروګرام وي او هغې کې میلاد شریف وي، او هغې ته مولوي صاحب راغلی واز دپاره، هغې کې خادم صاحب ډېر ښکلې ښکلې نعتونه هم وایي، او زمونږ د مشاعرو د مردان او د ثوابۍ د مشاعرو خو چې خادم صاحب په کې نه وي، هغه مشاعره داسې ښکاري لکه بېمالګې ډوډۍ، ځکه چې الله پاک ډېر ښکلی آواز ورکړی دی. خادم صاحب، ستاسو یو جهان مننه، نور به خپل اورېدونکو ته ساورول غواړي. ماضي دې شته دی، حال دې شته، خو مستقبل دې څه دی، وروستو به وروستو سره ګورو، خو اول دې څه دی، او دا ستا د ځان سره دوکه وه، او که د ودغسې دا ستا د ځان سره دوکه ده، او که د دغسې نه دې څه نښه نښانه نعم البدل دې څه دی،
او بل شعر دے چھے عالم امر نہ چھے عالم مثال ترالے عالم امر نہ چھے عالم مثال ترالے تڑون دے سدے او دے جون دے کاروان مل دے سدے او چستا دے ذات دے ونے سور استا پسترگو نوی چستا دے ذات دے ونے سور استا پسترگو نوی پکور دے ننا بیا دے دے مسئلے حل دے سدے واہ دیر خواہ روانی او دے بدن وین صدقہ کر شازادگان غوانا د بدن وینه صدقه کړه شهزادګان وغواړه بیا ورته ګوره چې موقع څه ده محل دی څه دی او شعر دی چې یا خو د زړه زرې زرې دی یا شوې کاڼې په ځان یا خو د زړه زرې زرې دی یا شوې کاڼې په ځان نظر دې وینم چې جوړ کړی چرته چل دی څه دی ډېر ښه بیا ووایه یعنی یا خو د زړه زرې زرې دی یا شوې کاڼې په ځان نظر دې وینم چې جوړ کړی چرته چل دی څه دی او خادم استړی کاروبار ته د ژوند کې نه ناشته خادم استړی کاروبار ته د ژوند کې نه ناشته پړاو د چرته دی او وای منزل دی سړی واه ډیر ښه خادم سی ډیر زبردست او شاعری خو ډیر دا او زمونږه د وخت په مناسبت چې مونږ ګورو او زمونږه سیما چې په ډیرو خو خو خلکو باندې آباد ده او سلیم راز صاحب نن غریبا درېیم ورځ ده چې وفات شوی دی نو د هغې دپاره به دعاګانې هم غواړو او د هغې هغه نشوالی چې دی نو یقینا چې هغه زمونږ د ادب ډېره غټه سرمایه وه د هغې نه مونږ محروم پاتې شو الله تعالی د هغه جان د خوشحالو کړي او دغسې ورسره ورسره زمونږ کامي اتلانو کې هم ډېره غټه نیمګړتیا راغلې ده نو الله تعالی دې ټولو ته مغفرت وکړي او الله تعالی دې دغه کمی چې کوم پیدا شوی دی د دې ازاره دې الله تعالی په خپلو قدرتونو باندې وکړي او یقینا چې زمونږ دپاره پښتو ژبه چې کومه ده نو لکه دا زمونږ شناخت دی پېژنګرو ده او دغني روایت چې پښتو زمونږ کومه ده یا زمونږ کوم روایت دی مونږ دا راټینګ وساتو نو مونږ به چېرته هم نیمګړی به نه شو نو الله دې وکړي چې زمونږ د پښتون قوم ته پښتون ولس ته دا احساس وشي د خپلې ژبې مورنۍ ژبې او د دې واسطه د دې لیک د دې لوست او د دې چې څه دي چې هغه ژبه زمونږ نه د ګوتو نه ونوځي او مونږ بې ژبې نه شو او څه نه څه د دې ژبې خدمت وکړو که هغه د میډیا په شکل باندې ده که هغه د کتاب په شکل باندې ده که هغه په نورو نورو طریقو سره ده خو چې کم از کم د دې خپلې ژبې خدمت وکړو مننه کوم د سید عادل صاحب او د دې نور ملګرو چې هغې قیمتي وخت وویسته او ما له راده نو د دې دپاره به زه دا ووایم چې وایي ستا د ځوانۍ لحاظ مې ښه د حده زیات کړی دی ستا د ځوانۍ لحاظ مې ښه د حده زیات کړی دی خو د قسمت په جنګېدو کې مې ویلات کړی دی او دا یو جانان دی چې په دواړو کې موندې شي قربان دا یو جانان دی چې په دواړو کې موندې شي قربان وخت پکې فرق د ګرځي او د جمعات کړی دی ډیره ډیره مهرباني ډیره مهرباني خادم یوسفزی صاحب په کوم باندې دومره ګران دی لکه دا پاس اسمان او دا هغې غټه وجه دا ده چې که ما ورته پدی بش پټي رپور کړی دی نو ما له ریډیو پروګرامونو له راغلی دی که ورته پدی بش کمیټي رپور کړی دی نو ما سره ټي وي پروګرامونو له تللی دی د خادم صاحب موږ باندې ډېر زیات احسارونه دي دغه احسارونو بدل خو نشم خلاصولی خو دومره ویلی شم چې خادم صاحب الله تعالی دې د ژوند وربشي دورې هم سیوا ته چې زما غوندې دا لوستي شاعران دا لوستي ملګري زره ډېر څه زده کړي لکه موږ چې ستاسو نه ډېر څه زده کړي دي د پریسوان عابد صاحب پرې دوو شعرونو باندې رڼې خپرونې وخت پای ته رسوو چې وخاند په بل دنیا واړوه وخاند په بل دنیا واړوه زړه په قیامتونو زما واړوه او شیخه د تسبو زور به دې وګورم شیخه د تسبو زور به دې وګورم خدای دې په کافره بلا واړه په دې زما خپل کور وسید دل د بیلبه خادم یوسفزی صاحب سره ورته اجازه خدای یو خبره ده چې د خادم صاحب نه بده خو د صابر الو او د خادم صاحب نه بده خادم د ژوند او فن په اړه باندې به یو اوږده انټرویو کوو هغه بیا زمونږ فراروالو وختونو کې زمونږ ویډیووالو لپاره په کار راځي په دې زبانې خپل کوربه سیدادل د میلمه خادم یوسفزی صاحب سره ورته اجازه دلی الله په امان.